د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم. د نن خبرونې ته زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې د خبریال په ملي ورځ غږیږو. نن چهارشنبه د کب 28 په افغانستان کې د خبریالانو له ملي ورځې سره برابره ده. یا د ورځ د تیرو 2 کلونو راپدې خوا په کابل او ولایتونو کې لمانځل کیږي. له هر څخه په خپره شوې اعلامیه کې د ولسمشر غني له قوله ویل شوي دي چې د سولې پروسه کې به د خبریالانو اساسي حقونه زیانمن نشي. خو بحث دا دی چې د خبریالانو اساسي ستونزې څه دي؟ آیا حکومت د خبریالانو مسؤلیت ته هغه څه چې وایي ژمن دي؟ دغه راز د ښځینه خبریالانو په برخه کې اساسي ستونزې څه دي؟ دغه مسایل په نن کې څیړو چې پر موضوع را سره 2 قدرمن میلمانه بحث کوي. په سټوډیو کې را سره خپلواک ژورنالیست محمد آصف وردګ دی او د سکایپ له لارې را سره د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې د ښځینه خبریالانو د برخې مسؤله وحیده فیضي هم ملګرې ده. بحث ته ښه راغلی، ستړي مه شئ. او اغلې فیضي تاسو ته هم ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ. بسیار زیات تشکر. او دا بحث که له تاسو سره پیل کړم، اساسي ستونزو باندې که راته ووایئ، که څه هم تاسو مسؤلیت لرئ د ښځینه خبریالانو په برخه کې، په ټوله کې د دې ورځې په تړاو که را سره معلومات شریکئ. بسیار زیاد تشکر. اجازه بدین که روز ملی خبرنگارا را بر شما و بر همه هم مسلکا و هم قطار عزیزم تبریک گویم و درود بفرستم به روح پاک شهدای آزادی، بیان که امروز جایشان پیش همه ما خالی است. روحشان شاد و یادشان پایدار. قسمی که شما هم گفتین روی مشکلات اساسی زن ما یگانه مشکل داریم، فقط میخوایم زنده بمانیم در افغانستان. شما میفهمید که مثلا 1 سال خیلی پرچالش و بد ما داشتیم. ما تنها در یک ولایت 4 خبرنگار و کارمند رسانه زن از دست دادیم که یک ضایعه بزرگ بود. با مرگ این 4 تن وضعیت خبرنگاری به ویژه بر زنها خیلی بدتر شد. بود ترس و وحشتی که فعلا ایجاد شده، تعداد زیادی از خبرنگاران زن شما شاهد هستیم که هفته ما گزارشی را پخش کردیم که 300 خبرنگار زن و کارمند رسانه‌ای وظیفه را ترک کردن، یا به دلیل ناامنی و یا هم مشکلات مالی و اقتصادی رسانه را مجبور به ترک وظایفشان کردن. از مشکلات در داخل خود رسانه است تبعیض جنسیتی، دید دوگانه نسبت به کارکرد دختر و پسر در یک رسانه، آزار اذیت جنسی، دختر حقوقشان، تمام است که یک دختر در کار کنه. اغلې فیضي، درسته دا اساسي ستونزې خو ډېرې دي. په ډېرو لنډو کې راته ووایئ د وخت په نظر کې نیولو سره چې د دغو ستونزو د حل لپاره اساسي ګامونه څه دي چې ستاسو کمیټه د خوندیتوب د کمیټې په توګه چې مسؤلیت هم لري په دې برخه کې څه شوي؟ شما میفهمید به عنوان یک نهادی که مسئولیت حمایت از خبرنگارا داره که بخش‌های مسئولیتی ما گام‌هایی را برداشتیم. از او جمله اگر براتون بگویم پالیسی هایی که در بخش مسئولیت ساختیم، برنامه‌های آموزشی که ساختیم، توزیع واسکت‌های زری و کلاه‌های زری بود که ما روی دست داشتیم و عملی کردیم. در کنارش دادخواهی با نهادهای امنیتی و نهادهای حکومتی بودن و در کنارش یک کار خیلی عمده ما دادخواهی در بخش عمومی بر خبرنگار در بخش مسئولیتش با مسئولین رسانه و نهادهای بین المللی است. اما متاسفانه اگر یک قسمت کارام مطمئن باشیم که تمام پروسه آسیب میبینه. مثلا نهادی که ما هستیم کار خود انجام بدیم اما مسئول رسانه انجام نده، حکومت انجام نده، مطمئن باشیم که وضعیت میشه خوبتر نمیشه. فعلا بسیار زیاد مهم است که نهادهای امنیتی و نهادهای استخباراتی عاملین قتل خبرنگارا را داشت کنه و جزای اعمالشان برسانند. آزادانه که عاملین دستگیر نشه و به کیفر نرسن. مطمئن هستم که وضعیت بدتر میشه، خوبتر میشه. ولذی که اگر خبرنگار و او بازداشته میشه یا هم اجلاش پس نمه، بنابراین این به نوع مافیت رایج میکنه. زمانی که مافیت پیدا شد بدون شک هر کس با دل جمع بسیار میتونه بیاید خشونت انجام بده، بالای زن است یا بالای مرد است و وضعیت بدتر بسازه. فعلا جایی که بسیار زیاد مهم صورت بگیره از طرف خود افراد حکومتی است. ډیره مننه کور ودان چې موږ سره پاتې شوي. او وردګ صاحب،
حکومت خبریالانو لپاره 28 د هوت د هغوی د ملي ورځې په توګه نومولی دا او ولسمشر غني هم نن د دې ورځې په مناسبت پیغام خپور کړی او په هغې پیغام کې یو اساسي ټکی دا ده چې د خبریالانو اساسي حقونه به نه زیانمنېږي، هغه هم د سولې په پروسه کې. څومره د خبریال ژوند ته له دې اعلامیو یا هم له دې ورځو نه ورهاخوا پام شوی؟ د هست څښتن جلاله شانه په نامه لومړی تاسو ستاسو همکارانو ستاسو ډېرو درنو او قدرمنو کتونکو ته سلام او درناوی. علیکم سلام. جالب است اول خو اجازه راکړئ چې زه خپلو همسلکانو ته د دوی د یوه سپین ګیري په صفت چې ما په څنډه سال مطبوعاتو کې څوک نه دي پاتې دغه ورځ ټولو همکارانو ته په سراسر افغانستان کې مبارکي عرض کړم. راغلو تا پوښتنې ته چې جناب ولسمشر څه کړي، زه نه غواړم په ولې د سوال سیاسي بحث نه دی بل اړه غږیږو. تاسو خبر یې چې ما اووه کاله مخکې چې د افغانستان په تاریخ کې د بیمې فرهنګ نه وه، د اوس ته نه یې بیمه تلویزیون ته نه یې بیمه کړی، رئیس جمهور ته وزیران نیولې ته یوه کاته پورې بیمه نه لري، نور دنیا ځانونه بیمه کړي. یو ماشین چې د مور نه وزېږېږي بیمه دی، ګرنټي دی، کار یې، ژوند یې، صحت یې بل تر مرګه پورې. بیا هم رئیس جمهور نه زه مننه کوم د جلالتمآب غني نه چې پر اوسه کالي څو میاشتې مخکې د خپل شخصي جیب نه، د خپل شخصي دارایي نه چې په نړۍ کې مثال نشي راوړی چې جمهور 15 میلیون افغانۍ دغه صندوق څخه مرسته وکړه او فرمان یې ورکړه چې هر کال د مالیې وزارت هم 10 میلیونه دغه صندوق ته ورکړي. هغه د 99 کال پیسې راغلي، د 98 تر نن ورځې پورې پاتې دي. د خپله یو ثبوت دی چې دی د خبریالانو یا د ژورنالستانو سره مینه لري، دا ژوندی ثبوت دی. دا چې حکومت څه نه دي کړي درته بیا بحث سیاسي کېږي، لویږي. 40 کاله دغه لعنتي جنگ په ما تا باندې تحمیل شوی، 40 کاله یور ناولی سور استعمار راغی، 1.5 میلیون یې درته شهیدان کړل، ګډوډي جوړه کړه. دغه لاره بل راغی، یعنې په اصطلاح د عامو درته ووایم د چکک نه ناوې ته کېناستو. 20 کاله میلیاردونه څه شول، کومه فابریکه، کوم بند، کوم زیربنا، کوم بل. د امنیت په مورد کې افغانستان د نړۍ قصابخانه مسلخ ګرځېدلی. د چا امنیت خوندي دی چې د ما د تا د ژورنالیست خوندي وي؟ ژورنالیزم تعریف لري، یو خو دغه غیر مسلکي دي چې آزادي بیان یا رویدلي په معنی یې نه پوهېږي، ترور د شخصیت کوي، په حریم شخصي د فیسبوکو کې کنځلي دي. یو دغه پاک مسلک دی. 3 تعریف لري: تعهد خپل مسلک ته، تعهد خپل ملت ته، تعهد خدای ته. دا د یوې ټولنې چراغونه دي چې واقعیتونه ټولنه خبروي، ویښوي چې دا وشول. هغه هم چې ووایي ته وینې چې یا ترور دی یا تخی یا یو بلا پې رالوېدلي. دلته نه خبریال، د تا د مسجد ملا ترور شو، د تا عالم د دین ترور شو، د تا په پوهنتون کې څه وشول، د تا استاد څنګه شو، د تا ډاکټر څه شو، دا هم هغه دي. خو بیا هم انسانان دي کنه. مسؤله مرجع خو معلومه ده چې حکومت ده. مثلا مونږ مشخصا د خبریال په ژوند باندې راوګرځو. په همدا تیر یو کال کې 11 خبریالان په هدفي وژنو کې وژل شوي دي او 500 نه ډیر د امنیتي ګواښونو سره مخامخ شوي دي. درسته ده؟ بله. که سوال داسې وکړو چې اول د خبریال ژوند ته څومره توجه شوې ده، دوم دا چې خبریال څومره آزاد پرېښودل کېږي د خپلې خبرې کولو لپاره یا د خپلو معلوماتو راټولولو لپاره، دوهم هغه خبریال چې قرباني شوی د دغسې مسایلو فامیل ته یا د هغې کورنۍ ته څومره رسیدګي شوې ده چې موږ نن بیا په دغه ورځ باندې یادونه وکړو چې ولا د خبریال ژوند ته توجه شته. هغه د یوه ملي ورځې ورته خاص کړې ده، ولسمشر د هغې په اړه اعلامیه ورکوي. په دغو مواردو کې چې ما مشخصا سوال وکړ څه شوي دي؟ خدمت ته ووایم باید چې د ولسمشر خو په دې مناسبت چې زه خبر یم، ممکن صندوق ملت خبر وي، سبا په ار کې په 4 بجو په دې ارتباط باندې یوه غونډه هم راغلې، خپلې خبرې به وکړي. که دا یې علاقه نه لري راغلو د امنیت په موضوع کې د ژورنالیست، زه پوښتنه کوم په افغانستان کې د چا امنیت خوندي دی
چې د ژورنالیست یا د خبرنګار خوندي وي. په همدې ټکي باندې قانع شو؟ نه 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 نه، د حکومت تعریف دغه دی، دوه تعریف لري: د اساسي قانون تطبیق، نه تغییر نه تبدیل، د هغو صلاحیت حکومتونه نه لري، تطبیق یې لري، او د هغو ملک د اتباعو امنیت چې په ډېر تاسف د ما ملي وثیقه چې موږ بیعت ورته کړی، هر څوک چې بغاوت ورته کوي هغه ملي خاین دی، ملي وثیقه ده، په زباله کې دی، او امنیت تاسې ګوري چې څه نه کړی. دلته د حکومت تعریف په د 40 کلنه تراژیدۍ کې نور مشکلات لري. د تا تنها د خبریال امنیت دا د حکومت دغه یوه ټکي ته متوجه کیږو. دلته استخباراتي کړۍ شته دي، دلته ISI فعال دی، دلته روس فعال دی، دلته ایران فعال دی، دلته نړیواله فعاله ده، د امریکایي سریالونه هم فعال دي. د پوښتنه به زه لږ تکمیل کړم چې څه شي د همدغو صندوق نه بیمې د ژورنالستانو نه چې د تاسو یاد کړل 11 نفره، د دغو 11 نفرو څخه صندوق غم شریکي کړې ده. حتی د پرونه بله ورځ چې د اطلاعات و فرهنګ د موږ دغه خورکۍ چې شهیده شوه، نه پلار لري، نه مور لري، نه خور لري، 3 خویندې دي. دا ناناوره وه، کشره خور یې معیوبه ده. ما پرون د خپل همکار په لاس باندې چې نوم یې مخلم بی آجي نجیبه مرام 1,00,000 افغانۍ عاجل ورولېږلې چې خیراتو ته شیان شي. د 11 نفر چې شهیدان شوي صندوق غم شریکي ورسره کړې، نه د 11 نفرو څخه 278 نفرو زخمی ژورنالستانو د هغه مریض ژورنالستانو موږ تداوي کړې، او دغه کړۍ دوام لري. یوه اجازه راکړئ دغه مېلمنې خور ته زه وویم، د موږ خبرنګاران، موږ فرهنګیان چې فرهنګي شخصیتونه ځان ته وایي، د فیسبوکي خبرې پرېږدئ، هغه موږ د راغونډ شوي یو په یوه حلقه کې، په یوه سټیج کې، په یوه سنګر کې، یو بل ته ملاس ورکړی. دلته خو ډېر دوکانونه دي، څه شی ژورنالیستا، بازار ژورنالیستا، منډیي ژورنالیستا، چې دغه ژورنالیستا، چې دغه ژورنالیستا، هره ورځ په سفارتو کې دي، په انجیوګانو کې دي. زه د دوی نه سوال کوم، دوی څه کړي دي. زه د بي بي ته احترام کوم، د خورکۍ چې بله موږ سره مخکې په لاین کې وه، عزم وله زه دته د یوه مشر ورور په صفت بي بي ده، د ما خورکۍ ده، د ته یوه صندوق ته راغلی د افغانستان په شرایطو کې. ده خو تا صندوق دی، صندوق خودت است. یک روز آمدی خود بیمه کردی، از این استیج که ما و شما ژورنالیست هستیم با هم یک جای شدید. من اول است که می آدرس میفهمم و از تلویزیون میبینمت. چرا نمیاییم؟ چرا ما و شما خبرنگارا ژورنالیستا دست به دست هم نمیتیم؟ همین خواره که ما د صندوق په اړه که خدای چې معلومات ورکړل شي، دغه صندوق دولتي دی، نیمه دولتي دی، حمایت د چا د خوا دی، څه ډول چې پوه شي ټول؟ ګرچې په دې مورد کې اووه کاله موږ نشرات درلودلي، شخصا د تاسو د تلویزیون اضافه ته 10 وارې مرکې شوي، ټول خبر دي. اووه کاله مخکې موږ د دې تعداد کیښو، د بیمې تعداد، یعنی د بیمه د افغانستان په تاریخ کې نه وه. د اوس بعضې خلک په تعریف هم نه پوهېږي، فکر کوه چې مرستون دی یا هغه شفاخانه حکومتي. دو ته افغانانو هغه وردګ صندوق تر اوسه نه چا په کوم سفارت کې لیدلی او نه چا په کوم انجو کې لیدلی. دغه افغاني غرور ورته وایي، هر شی چې ورته وایي دغه موږ ساتلی. د افغانانو په مرسته هر څوک چې د صندوق عضویت اخلي ځان بیمه کوي. بیمه ځان بیمه که، موټر بیمه که چې ټکر دی وکړه، جوړې که چې درې که. د دغو بیمې نه او د یو تعداد وطن 200 افغانانو نه چې د شخصي سرمایه انفرادي کومکونه یې کړي، مګر اصل پشتوانه د پروسه کال جناب ولسمشر چې د شخصي جیب نه 15 میلیونه او د وزارت مالیې نه 10 میلیونه چې د 2 کال نه دي راکړي. سبا غونډه لري که موږ ورغلو ممکن یادون ورته وکړو. هغه اوامر ورکوي، هغه لطف لري، خو هغه په داسې غمو کې غرق دی، په داسې یوه بحر کې غرق دی چې د چاته چې هغه ورکوي د همکارانو ته، هغه بیا دی فکر چې کار وشو، هغه کار نه کیږي. څومره کسان به ثبت وي په دې صندوق کې؟ زه ولا که دغه ځواب درکړم لږ ونه شرمېږم. 7 کاله کېږي چې خپله دی راغلی وي په خپله خوښه
چې د جیب نه یې ورکړي وي هغه ما کومک نه وي ورسره کړي د 10 نفرو نوم نشم اخیستی خو په دا 2 کالو کې چې دی د ځان بیمه کړی زیات موږ د صندوق د غړیو هغه ورکوو شرمیږم چې ووایم تر اوسه 2 لک روپۍ د موږ عضویت د خپلو د زرګونو ژورنالستانو ځان نه دی بیمه کړی موږ د هلمند شهید ته 2 لک روپۍ ورکړي دی موږ د 7 کالو عضویت موږ د یوه شهید ته ورکړه ویلي ښه نه وو چې د مجبور کړم د پرون خورکۍ چې شهیده شوه د وزارت اطلاعات و فرهنګ ما 1 لک روپۍ ور ولېږلې یعنې موږ هلته یعنې په داسې حال کې چې دا خلک بیمه نه وو نه هیڅ شهید بدون د 2 خورکۍ نه چې دا بیمه وه د وزارت اطلاعات و فرهنګ دا بیمه وه د 1 لک روپۍ که نورو ته هم چې دغه 40 نور یو بیمه نه وه منتها رئیس جمهور امر کړی و ولې شخصي اعتماد روپۍ راکوئ 10 زره چې وردګ صاحب ته په بیمه کې د دغو خلکو سره کومک وکړه زه مجبور هغه ومنم د رئیس جمهور فرمان و چې د ما د روپیو نه د شهیدانو د کونډو او یتیمانو سره که تاسو توجه وکړئ ګر چې زموږ په طرز العمل کې نشته باید هغو چاته بیمه کومک که چې ځان یې بیمه کړی وي همدغه 40 کورنۍ بیمه نه وي مګر د رئیس جمهور په هدایت باندې د شخصي پیسو نه موږ دوی ته رسیده دا خو ډېر اوږد بحث دی چې آیا هغه څوک چې متضرره کیږي دغسې پیسې چې تاسو وایي ورته رسیږي مرسته ورسره کیږي د هغوی فامیلونو سره بله تاسو توضیحات ورکړل یو لوی بحث د خبریال لپاره د معلوماتو ارایه کول دي په حکومت کې دغه هوډ څومره وینئ چې کله خبریال معلوماتو ته اړ شي یو مسؤل کس سره خبرې وکړي او هغه د حق سره مطابق معلومات ورکړي خو زه په ما بیا سیاسي بحث کې او داسې څوک دی راغوښتي دي چې هغه وردګ نومیږي او زه ډېر سخت عملیاتونه مې تیر کړي چې ولې ژوندی یم الله پاک پوهېږي په د سپینه ږیره که په ما دروغ وایي زه یې نشم ویلی د ما د 40 کاله مبارزه سپینې خبرې دي سخن اوریان موږ هم غواړو چې سپینې خبرې واورو زموږ لیدونکي هم سپینې خبرې واوري ښایي د سوال د بیا لږ سوال مې داسې دی لیدونکي هم دویم ور متوجه شي زما سوال داسې و چې آیا د خبریال په حقونو کې لکه څنګه چې ویل کېږي چې د خبریال حق به حتی د سولې په څېر پروسه کې نه زیانمنېږي ولې اساسي حق چې هغه د معلوماتو ترلاسه کول دي یوې ادارې ته مراجعه کوي یوې ادارې ته زنګ وهي یوه ویان ته زنګ وهي یوه وزیر یا یو معین ته زنګ وهي آیا دغه حق سم ورته رسېدلی دی چې سم معلومات یې ورکړي وي په وخت یې معلومات ورکړي وي نه دی څنګه چې متوجه دي خپلو وظایفو ته چې هغه تحقیقي ژورنالیزم یا مسلک ایجاب کوي د همناغړي کړي د ډاره د بخښنه غواړم زه په خپل مسؤلیت غږیم غیر د څو رسانونه د وردګ د خبرې چې اوس د تاسو کوي جرأت نه لري چې دغه نشر کړي یو د څو تلویزیونونه دي چې ما راغواړئ سانسور نه لري نشروي اکثریت تا رسنۍ خپله د جاسوسۍ په لومو کې بندي دي که تاسو ته نه وي معلوم ته د اجازه نه لري چې بحث وکړي زه به یې اسناد لرم زه 50 کلن د ژورنالیزم یو شاګرد یم چې په افغانستان کې د ما په سن سال نشته د 10 من معبونه پیسې ورکوي چې د هغو خلکو برنامې مخ ته بیایي که دی د تلویزیون د پالیسۍ څخه ځان عیار نه کړي یوه نقطه د ملیګرایۍ دا د خپل مسلک په حساب باندې سوال وکړي سهار دروازې ته غږ کړه چې د فلانی نفر که راغی نمانیش څه کولی شي ته بیمه لري وزارت اطلاعات و فرهنګ سره تا د بیکارۍ بیمه شته موږ خو د مریضۍ بیمه کړی موږ دغه تلویزیونونه ما خواهش کړی مال که تاسو نه کوئ دغه 10 نفره د تاسو پر اوسه کال کمره ماته شوه شام تاوان درکا زه عمومي غږیږم د هر تلویزیون ما ویلي دغه اول خط ته چې ته ژورنالیست لیږي لطفا 10 نفره دغه بیمه کوي د 10 بیمه 10 نفر بیمه د میاشتې څو کې زر ارمه واره د 10 نفر بیمه څومره کې زر افغانۍ او هغه ژورنالیستان چې هغه د تلویزیون د پالیسۍ سره د ګردۍ میز ونه نیسي سهار برطرف دی دو نقطو ته متوجه اوسه زما سوال دلته مو چې د معلوماتو د نه ورکولو اساسي دلیل څه ځکه تاسو ولې چې نه معلومات نه ورکول کېږي خبریال ته وزیر او معین خو پرېږدی چې حتی ویان معلومات نه ورکوي په وخت باندې ټول نه یعنې یو شمېرې دغسې دي ژورنالیزم حکم کوي ژورنالیزم حکم کوي د نوی ژورنالیزم چې په عامیانه الفاظ بحث وکړي چې ټول ولس وپوهېږي زه تم کولی شو چې ادبي نطاقي وکړو هغه خو ژورنالیست هلته چې ورځي یو معلومات لري
ته ورځې دو سړي نه داسې پوښتنه کوي چې تا د مخې د حیا وي جامې پرې وباسئ نو تا د پوښتنې ځواب نه شي درکولی مجبور یا درنه پټ شي یا ځواب نه لري ولې په سر قانون دغه خبر ورته کوي چې پټ شه طبعا سوار برطرفي کیږي هغه د یوه وزارت د یوه ځای مامور دی مامور سوار هغه کوي چې یعنې برطرف کوي کسر ماش کوي زه بخښنه غواړم د ما خبرې سپینې خبرې دي ته په دغه تلویزیون کې یو رئیس لري یو آمر لري درست تا ته د برنامه وکړي چې په دو چوکاټ کې د برنامه که سهار در تازه‌ریح ته رانشي زه د معاش نه درکړم څه کولی شي ته مجبور یې ولې ته د دو ځای کارمن یې من بعض رسنۍ دغه اخلاقي جرأت لري چې ملي موقف نیسي ملي خبرې کوي افغانستان د افغانستان دپاره غواړي ډېر په ډالرو پسې منډې نه وهي دغه مشکلات هم ومنئ وي څه غنم لامده څه ژرنده پڅه نو دا مشکلات په افغانستان کې شته دي موږ ژورنالیستان دغه خپل هغه ملي تعهد چې لرو هیچا نه ورنډار شو د مرګ نه ورنډار شو دغه خلک چې وینې صدقه کوي سرونه صدقه کوي وي ما ته د ملک د مور حیثیت لري موږ د مور د حیثیت نه دفاع وکړو که لیلامي کړو د تا یو تعداد سیاسیون لیلاموي د جریان موضوع څه شی ده بخښنه غواړم ما هغه وخت 50 کال مخکې د ستانه سره یو پروګرام درلود د غیرت چې دو خلکو دوام زه کافي معلومات په دې مورد کې لرم په د خپل سرحد په میلیونو وار ګرځېدلی یم د اوس دغه سیمې خاردار د 10 کیلومترو نه نیولې تر 50 کیلومترو پورې تا په خاوره کې تیر شو د قندار قماندان په تشي شهید شو دا واقعیتونه ډېره مننه د خبریال د ستونزو د حل لپاره مو ونه ویل خبریال موږ خبریال هم که دغه نور تنظیمونه چې اکثریت نور راته جوړ کړي میلیګران هغه نه لري افغانستان د افغانستان لپاره نه غواړي یو تعداد د ژورنالیستانو د خبریالانو مافیایي ټولنې ته دې عنوان لاندې د خبریال او د ژورنالیست په حیثیت لوبې کوي خبریال یو پاک هغه د یو مقدسه وظیفه ده ژورنالیست غیر مسلکی خلک مافیایی د منطقي خلک د تا په نامه د تا په آدرس د تا عظمت کوي داسې نشرات کوي چې هغه خپل ژورنالیست سوال رانه راولي آخره جمله د فیسبوکو ته ورشه پوښتنه ځینو کې د ژورنالیستي ډیپلوم لري پوهنتون د لوستی په کوم رسنۍ کې د عمر کار کړی تمام ورځ کنځلي دي ترور د شخصیت دی په حریم شخصي رئیس جمهور ته د ناموس کنځلي دي ډېره مننه دلته لږ موږ هم باید د خپل حق نه دفاع او بل د دوکاندارانو ځوابونه هم ورکوي تاسو رسنۍ دلته 10 دوکانه د تا په نامه او د ژورنالیست په نامه ډالر چاپوي تاسو یې څه کړي ډېره مننه خپلواک ژورنالیست محمد آصف وردګ او د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې د ښځینه خبریالانو د برخې مسؤله واحده فیضه و چې د خبریال په ملي ورځ او د خبریالانو په ستونزو راسره غږېدل بحث همدومره و تر بیا مو الله مل شه